الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد. دا جهري جنازه ثبوت دا رسول الله صلى الله عليه وسلم و دا صحابه کرامنا. جنازه خفیه هم ثابت دا منذ جنازه او جهري هم ثابت ده. دواړه طریقو سره چې چا وکړه نو صحیح ده. جهري جنازه کې فایده دا ده چې چاته دعاګانې یادې نه وي د جنازې، نو هغه به هم ورپسې ووایي چې کله جهر وکړي شي. او دغه رنګې یو سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې احیا به وشي. سنت جمدي کولو کې ډېر اجر دی. جهري جنازي ثبوت طلحه ابن عبد الله ابن عوف وی صليت خلف ابن عباس على جنازة فسمعته يقرأ بفاتحة الكتاب وسورة وجهر حتى أسمعنا، فلما فرغا أخذت بيده فسألته فقال سنة وحق. دا روایت نسائی روڑے دے او صحیح روایت تے ابو داود و ترمیزی کے مشتے دے. طلحہ ابن عبداللہ وی چی ما عبداللہ ابن عباس پسے دا جنازی منز اکڑو، ما تی وورے دا چی سورت فاتحہ ولستا او ورسرے سورت ولستا. جنازہ کم فاتحہ ویل ضروری دی. وجہرہ او عبداللہ ابن عباس پکی جہر اکڑو، پا جہر بانے دا جنازہ اکڑو. حتی اسمعنا تردی چی مونگ تے اوور اولا چی کم ورپسی رستو خلقو ناغی ووریدا. وی کل چی فارغ شنو ما دا عبداللہ ابن عباس لا سنی و تپوس میں توکو نوی فرمائل سنت و حق. دا طریقی سر جنازہ کول دا سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی او حق دی. او کل چی صحابی ہوئی چی دا کار سنت تے او حق تے دا پا حکم دا مرفوع حدیث کی بھی دا سیلک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا عمل کری بھی. دا غرنگی عوف ابن مالک وی رضی اللہ تعالی عنہ صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی جنازت فحفظنا من دعائه. دا مسلم کی راضی کتاب الجنائز کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا یو جنازہ بانی منز اکڑو او مونگ دا آغا دا دعاگانی یاد اکڑی پا مانزا کی چه کمی دعاگانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لستین آغا مونگا یاد اکڑی. دا دلیل دا جہر دی زکر دی اور دی او دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دعاگانی دا مانزا پا حالت کی یاد اکڑی. دارنگی واصل ابن اسقاع رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی رجل من المسلمین. وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا یو سڑی جنازہ اکڑا وی ماتی وورد یقولو چی ویلے اللہم ان فلان ابن فلان فی ذمتکا وحبل جوارکا فقہی فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. دا میتی وورد چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لستا جہر بانے وی. ابو داود کی دا روایت راغل دی، ابن ماجہ کم دی صحیح سنت سرا. دارنگی ابو ابراہیم الانصاری عن ابیہ روایت کی چی انہو سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی الصلاة علی المیت چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوورد چی میت باندے جنازہ کولا منس کولو او دتی وورد چی داوی اللہ مغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و ذکرنا و انسانا و صغیرنا و کبیرنا الى آخره. دا نسائی روڑی دا روایت ترمیزی کم دے صحیح سنت سر دے. لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہر کردی دی صحابو تینا یاد کردی دی دا دعاگانے صحابو اوری دلی دی صحابہ کرامو جہری جنازی کردی دی. لہذا جہری جنازہ ہم سنت تا اور دیر فوائد دی پکی.